آیا کله مو هم دا هیله څرګنده کړې چې کاش تا هم خپله کلیزه لمانځلی؟ آیا پوهېږئ چې لومړۍ کلیزه د چا لمانځل سوې وه؟ په لومړي ځل په لرغوني مصر کې د فرعون کلیزه ولمانځل سوه. دا لمانځل د اوسنیو لمانځنو په څېر د فرعونیانو د زیږېدنې د ورځې لمانځل نه و، بلکې د هغې ورځې لمانځل و په کومه ورځ چې به فرعون ته د خدای حیثیت ورکول کېدی. یعنې دی به د خپلو پیروانو لخوا په رسمي ډول خدای وبلل سو، چې په همدې ورځ به خلکو فرعون ته د ده د خوشحالۍ د شیبو څخه په استفاده هر ډول حاجت وړاندې کاوه، د زړه غوښتنې به یې کولې او فرعون به ورپوره کولې. همدا د کلیزې لمانځلو او حاجت غوښتلو په شکل کې د باطلو خدایانو د عبادت طریقه او دود بیا په همدې ترتیب ورو ورو د روم په حکومتونو او پادشاهانو کې هم عام سو. هیرود انټیپس چې د میلاد څخه 4 کاله وړاندې د روم په ګالیلیا ښار کې پادشاهي وه، د سالومې په نوم د خپلې بچندرې لور سره ژمنه وکړل چې که هر څه ورڅخه وغواړي نو دی به یې غوښتنه ومني. دا په دې خاطر چې د ده لور سالومې د ده د کلیزې د لمانځلو په عبادت کې د ده مخې ته خورا ډېره ونڅېدل او دی ډېر ورباندې خوښ سو. سالومې بیا د خپلې مور هیرودس په لمسون د ده څخه د جان باپتس په نامه د یوه صالح کس سر وغوښت او هیرود هم ورسره ومنل. په دې توګه د کلیزې پر مراسمو کې د غوښتونکي د غوښتنې د پوره کولو د مراسمو په پایله کې جان باپتس یعنی یو انسان قرباني سو. د هغه زمانې جهل انسانان تر داسې اندازې بې شعوره او د عقل او منطق څخه لرې کړي وه چې د هیڅ ډول غیر اخلاقي کړنې څخه یې مخ نه ګرځوي. دا چې په روم کې د هغه زمانې مشرکینو د الله تعالی جل جلاله سره د انسانانو پرته د لمر، سپوږمۍ او بوتانو په څېر نور مخلوقات هم شریک نیولي وه، نو د سپوږمۍ عبادت کوونکو چې دې خدای ته د ارټمای یا ارټمس نوم ورکړی و هم دا هوډ وکړ چې د انساني خدایانو په څېر به دوی هم خپل خدای ته د فرعوني کلیزې په څېر عبادت کوي. په اصل کې دوی دا انګیرل چې سپوږمۍ موږ ته اولاد راکوي او د ښځو ساتنه کوي. د عبادت په دې مراسمو کې به د سپوږمۍ عبادت کوونکو د عسلو، اوړو یا اوربوشو څخه چې کله کله به شیدې او کوچې هم ورسره وه د بشپړې سپوږمۍ په څېر یو څه جوړ کړل چې اوس همدې ته کیک ویل کېږي. سربیره به یې کوچني اورونو پر بال کړل. دې کیک به د سپوږمۍ او اورونو به یې د ځلېدلو نمایندګي کول. په دې وخت کې به دوی هم اور ته خپلې ټولې غوښتنې لکه د روحي او جسمي ناروغیو د علاج غوښتنه، د دښمن څخه ساتنه، د ماشوم سالمه زیږېدنه وویلې. او د دې سره به یې د خپل سپوږمۍ خدای سره دا وعدې هم کولې چې که ته زما دا غوښتنې راپوره کړې نو زه به ستا دپاره نور قرباني هم وکړم. تر دعا وروسته به یې اور په قصدي ډول مړ کړ تر څو دود د دوی دعاوې لوړ طرف ته یوسي. دوی په دې باور و چې اور د دوی دعاوې اورېدلې دي او دود به یې تر سپوږمۍ پورې ورسوي. تر دې وروسته به یې همدا کیک ټوټه ټوټه کړ او د عبادت کوونکو په منځ کې به یې تقسیم کړ. تر دې وروسته به د نڅا، سندرو او ډولونو نوبت سو. همدا سندرې، نڅا او سازونه هم د عبادت برخه وه. دا کارونه د ساتیري او سرګرمۍ په توګه نه کېدل. دا چې جهل او ناپوهي خورا ډېره خپره سوې وه نو انسانانو هر هغه څه ته د خدای نسبت کاوه چې دوی به یې په حقیقت نسوای پوهېدلی یا به تر دوی قوي وو. دا چې نارینه په ټولنه کې قوي وو او د کورنۍ نفقه د ده پر غاړه وه، جنګ یې کولی سو او خلک یې کنټرولولی سول، نو په پخواني روم کې داسې فکر کېده چې نارینه هم د خدایي روح خاوند دی. نو په همدې ترتیب لومړی د زورواکو نارینه‌وو همدا ډول عبادت او لمانځل پیل سول او وروسته همدا لمانځل بیا د روم په عامو نارینه‌وو کې هم عام سول، ان تر دې چې په همدې ډول به د مالداره ښځو لمانځل هم کېدل. د فرعون کلیزه په هغه ورځ لمانځل کېدل چې کله به په اصطلاح د خدایي درجې ته د فرعون ارتفاع وسول، نو د رومي نارینه‌وو لمانځل بیا د زیږېدنې په ورځ ولې کېدل. دا چې دوی فکر کاوه چې د نارینه‌وو په شان د واکمنو کسانو خدایي روح د دوی سره د زیږېدنې په ورځ یو ځای کېږي، نو مناسبه ده چې همدا ورځ ولمانځل سي. د وخت په تیریدو سره دا عبادت دومره عام سو چې د خلکو څخه اصلي علت هیر سو او یوازې د کلیزې لمانځلو په نوم په خلکو کې دومره عام سو چې آن اوس د ماشومانو کلیزه هم لمانځل کېږي. په اوسنۍ نړۍ کې اوس هم داسې قومونه یا اشخاص شته چې همدا د کلیزې د لمانځلو عبادت په هغه اصلي شکل او نیت ترسره کوي. خو هغه خدایان چې دوی یې په دې ډول عبادت کوي اکثره د شیطان، ابلیس، لوسفر او نورو په نومونو وي. په اصل کې هغوی غواړي چې همدا عبادت دې په یو ډول نه یو ډول دوام وکړي. دا چې انساني طبیعت بدلون او نوښت خوښوي، نو په همدې خاطر په دې عبادت کې د وخت په تیریدو داسې بدلونونه راوړل کېږي چې په مټ یې لا نور انسانان هم ورته تشویق سي. د بیلګې په ډول د عبادت ځای یا هم د کلیزې د لمانځلو د تالار داسې سینګارول چې د عبادت کوونکو یا هم د ګډونوالو د حیرانتیا او خوښۍ سبب
سبب وګرځي، لکه د ډول ډول او رنګارنګ بوغیو یا پوکاڼیو په مټ د تالار سنګارول، زرینو پردو او ګلانو په مټ د تالار سنګارول، د رنګونو او زرینونو سره لوبې کول، د پیغلو او ځوانانو ګډې نڅاوې او سندرې ویل. دا هغه څه دي چې ګډون کوونکي دې ته لیواله کوي چې کاشکې دوی هم دا ډول یو محفل جوړ کړي چې په دې ډول همدا ګډون کوونکي په غیر شعوري ډول د باطلو خدایانو د عبادت طریقې ژوندۍ ساتي. دا چې تاسو د کلیزې لمانځلو په اصل او ریښه باندې خبر سواست، نو اوس د ځان سره دا څو پوښتنې ځواب کړئ چې په کلیزه کې د کیک خوړلو یا کیک ویشلو پر ځای ولې کیک پرې کول ویل کیږي. داسې بریښي چې د اوسنیو کلیزو د لمانځلو مراسمو ته کیک د خوړلو په نیت راوړل کیږي. خو که تاسو د هغه چا قصو ته غوږ شئ چې په دې مراسمو کې یې ګډون کړی وي او یا یې په خپله دا ډول مراسم جوړ کړي وي، نو دوی وایي چې موږ بیا کیک پرې کړ. د کیک پرې کولو مراسم مو ترسره کړل چې همدا د کیک پرې کول هماغه د جاهلیت د باطلو خدایانو د عبادت د وخت څخه یو رسم په هماغه پخواني او اصلي شکل را پاته دی. کنه نو ولې داسې نه ویل کیږي چې کیک مو وخوړئ یا هم کیک مو وویشئ؟ همدې چارې ته ولې په ځانګړي ډول د مراسمو نوم ورکول کیږي؟ هر ډول مذهب په یو ډول نه یو ډول د قربانۍ مراسم لري. آیا په کلیزه لمانځلو کې د کیک پرې کولو همدا مراسم د قربانۍ په شکل نه دي؟ آیا د دې په اوریدلو ستاسو ذهن ته د جان باپټس قرباني رانغله؟ آیا د کلیزې په مراسمو کې د هیلې او دعا غوښتلو چاره د یو عبادت په څیر نه ښکاري؟ که چیرې دا مراسم یوازې د خوشحالي او ساتیري لپاره وي، نو بیا ولې په یو خاص ترتیب سره ترسره کیږي؟ آیا امکان نه لري چې دا خوشحالي دې په بل ډول ولمانځل سي؟ مثلا اړینه ده چې کیک دې حتما موجود وي. د کیک پر ځای بل څه هم د ګډونوالو ترمنځ ویشل کیدای سي. اړینه نه ده چې حتما به نڅا او سندرې ویل کیږي. د ګډونوالو د خوښۍ لپاره ډیر نور څه هم کیدلای سي. د وروستۍ پوښتنې په توګه دا چې تاسو د کلیزې لمانځلو د مراسمو په اصل او ریښه خبر سواست، نو تاسو به د خپلې راتلونکي کلیزې په مراسمو کې کوم بدلون راولئ؟